په یاده مرسته کې هره کورنۍ ته یوه بوجۍ وریجې او اوړه شامل دي. شاوخوا د 400,000 افغانۍ معادل کیږي. مالي لګښت یې د ولسي جرګې پخوانی وکیل کمال نصیر اصولي له لوري ورکول کیږي. د یاده مرستې تنظیمونکي وایي چې په یاد پروګرام کې 130 بېوزله کورنۍ له بېلابېلو ولسوالیو څخه شاملې دي. یو ځل بیا د خوست مرکز او 14 ولسوالیو یو تقریبا 130 کورنیو ته بېوزله غریب او بیچاره کورنیو ته خوراکي توکې مرسته کړې. موږ له دې وړاندې تقریبا 12 نفره کمیټه جوړه شوې وه په ټولو ولسوالیو مرکز کې مو غریب او بیچاره کورنۍ موندلې، تثبیت کړي مو دي، هغه مو بیا لیست کړي دي. دغه مرسته تاسو یې عملاً وینئ توضیح کوو. بلخوا هغه کورنۍ چې یاده مرسته ورسره وشوه خوښي ښکاره کوي، خو په راتلونکي کې هم د ورته همکاریو غوښتنه کوي. الحمدلله دا ډیره مثال مهمه ده ځکه چې ټول غریبان مسکینان یتیمان راغلي دي، کونډې یتیمان دي. د افغانستان خلک بېوزله خلک دي. نه الله رب العالمین په خپله یهی کنه چې موږ نه دوه انسانان ښه لګېږي چې هغه یو چې خلک سره کمک کو او بل هغه انسان چې د مو اطاعت کو. نو الله تعالی پاک وی کنه وی چې دوا کسان په مونږ ډیر بهتر ډیر ښه لګېږي چې هغه د خلک سره کمک کو. دا خورونه چې زون د سره یې ډیره مرسته وشوه سوي ټول خاشول دي وینه نه خو نه چې اوس کور بورو میکنه نو مرسته د شي کیږي کنه سوي دا خو وخوري. د یادونه ده چې په خوست کې تر دې وړاندې هم د بېلابېلو بنسټونو له لوري له بېلابېلو بېوزله کورنیو سره ورته مرستې شوي دي.